ما نوم دي طير زاد مار بليون يعني شي كم قنداو كذا دي صدر ما دلتا تقريبا دو 2000 غيرنا كرخاني چالو شوي دا كرخاني دي 105 ترسي دي دي نو دلتا تقريبا په يوي و كرخانه کې د 25 نواله د 50 پورې یو یو مزدور کار کوي يوي و كرخانه کې د 30 لک نواله د 80 لک روپو پورې دا روزانه دی وی میشته د کرخانه خرچه ده نو څوک راغري منله نیمه نه دا معلومات کړی چې تاسو ته تکلیف څه دی سم څه دی خو د ټولو نه غټه وچه دا ده چې کوم مالونه به د دې ځینه تلل پنجاب ته هغه مالونه نن سبا وخت کې 50 ټن به مخکې تله هغه اوس راغلي دي 15 ټن له اټک کې چې کوم وزن کم شوی دی نو د هغې د وجې پنجاب موږ څه دا ذاتیت چالو کړی دي چې وزن یې کم کړی دی زموږ مالونه نه ځي نو آیا د دې د وجې زموږ تقریبا 30% کارخانې په دې میاشت کې ودرېدلې دا باقی اندازه د سیده چې په دې بل میاشت کې به ودرېږي هیڅو کم دلته کارخانو ولا مزدور نه لري ځان سره د غرونو کار کو ګورو نو غرونه هم داسې تللي دي چې تقریبا 50% غرونه هم موږ سره ودرېدل ولې چې دلته د اخیستو والا څوک نشته دي نو مهرباني وکړئ د دې روزګار که څه لای عمل کېږي هغه صوبایي حکومت یي وفاقي حکومت یي که کوم نګران حکومت یي که کوم ګورنر یي وزیر اعلی یي کور کمانډر یي که هر څوک یي چې مهرباني دې وشي چې دا زموږ کم روزګار دی موږ سه دې لار وکړی شي او دا زموږ وزنونه دي دوباره بېرته بحال کړی شي.